بسم الله الرحمن الرحیم دا ټول نوول خو زستا سو د میډیا د ملګرو د ملکن ټي وي د نمائندګانو لري زت مشکور یم چې کله هم موږ دا د منفیاتو خلاف د جواری خلاف او نور د سوشل کرایمز خلاف موږ کلم اپریشنز شروع کړی دي نو تاسو ټي وي والا تاسو نمائندګي زموږ سایډ بای سایډ ولاړ یو په دې چې کوم د پبلک ګډ د پلاو بهبود کاری تاسو موږ شانه بشانه ډیره زیاته مهرباني دې سره سره زما تاسو لنډو الفاظو کې د تحصیل درګي کې چې زموږ سره کم تاسو په پاتو چې کم د ګیمبلینګ دینو ته جوارې اړې وي مشهورې الحمدلله هغه مونږه افیکټیولی هغه سل کړی دي نن هم دا چې کم دی دلته د شمشیر علی په کور کې دا کسان ناسو دا په عین موقع باندې دینه چې کم تاسو د جوارې میټیریل هغه چې کم دی دې سره مت شوی دي او دا ست کسان دي تاسو یې تاسو مخ ته دي ته مونږ بار بار وارننګ زموږ کړی دي ته مونږ الریډي دوه چاپی مخ کې په دې باندې مونږ وهلې دي دیو زموږ سره بار بار چې کوم نه پدې دلته په تاڼه کې چې کوم نه راغلي دي دلته افیډیویټ ور کړی چې موږ دلته جواری نه کوو او دیو د خپل عادت نه باز نه راتلو تاسو مخ ته دا وی حاضر دي تقریبا په 4:45 باندې پدې موږ چاپه وهلې ده او دا کسان پکې دي ته دوه کسان تښتیدلې دي ان شاء الله هغه هم زر تر زر چې کوم دی موږ د قانون مخې ته راوړو زه تاسو په دې پیج په ساته سره عوامو ته دا پیغام ورکول غواړم چې ان شاء الله چې څه قسم سوشل کرایم دی کاغه د منفیاتو په شکل کې دی کاغه د جواری په شکل کې دی کاغه بل څه سوشل داسې مسله ده نو موږ بالکل داغې نه بیغمه نه یو د هر شي دپاره موږ باقاعده خپل پلاننګ کوو او کوم چې دلته جوارګر دي یا چې منشیات فروش دي هغې ته زه سټرکلي زه بیا هم یو ځل وارننګ ورکوم چې تاسو خپل عادتونه سم کوي بس کې د علاقې څخه چې کوم دی محب وطن جوړ شي د خپل علاقې د نوجوانانو د ینګ چې کوم جنریشن دی د هغې مستقبل مه تباه کوئ دا چې کوم دا تاسو تباهي کوئ د منشیاتو په شکل کې یا د جواری په شکل کې دا د قوم بچي تاسو تباه کوئ دا بس تاسو کور ته مرسي او تاسو بچی چې کله په دې کې اخته شي بیا به تاسو اله احساس وشي نو دینه په آرام شي په ښه په باعزته طریقه سره که نه نو دغه حل به مې لکه څنګه چې دا ستاسو مخ ته دي او د شپې به هم د باندې چپه لګي د ورځې به هم لګي د کورونو بېعزتي به هم کېږي او تنګوله کېږي به هم تاسو او دلته دا شان بېعزتي به هم په سوشل میډیا باندې کېږي په نور الکترانیک په پرنټ میډیم ستاسو بېعزتي کېږي او بار بار دا جیلونه او دا سیزونه به حوالات به ستاسو انشاءالله سکي نو زه سټرکلي بیا دا پیغام ورکول غواړم دغه چې کوم که داسې څوک هیبیچول اوفینډرز دي چې هغه په سختۍ سره دې کار نه واوړي او هغه هم په دې علاقې په ډیولپمنټ دپاره سوچ وکړي د دې علاقې د فلاح او بهبود دپاره سوچ وکړي او د دې علاقې چې کوم نوجوان نسل هغه خپل بچي وګڼي نو انشاءالله دې معاشرې نه به دا کرایم چې کوم وي لرې کیږي مونږ انتظامیه زموږ لیوي انشاءالله 24 ګنټې راؤنډ د کلاک 24/7 چې کوم دا اکټیو ده او مونږ هیڅ قسم چې کوم دی د سوشل کرایم د مخنیوي نه مونږ الحمدلله نه مخکې مخ اړېلی دی نه به ته بیا مخ اړو انشاءالله داسې ستاسو مخې ته به راوړو اوس په دې باندې فایر هم وشو دا به انشاءالله امپریزنټ نمبر کې وشي او دې سره چې کوم په داو باندې کمې پیسې مونږ ته میلاو شوې تقریبا 1,24,000 روپۍ ما ته په ریټرن کې اغوستې دي دا دي انشاءالله 1,24,000 روپۍ مې دیو چې کوم دی بهکې سرکار ضبط شوې نو زما دا پیغام دی عوامو ته چې انشاءالله ستاسو تحفظ ستاسو چې کوم دی د نوجوانانو چې کوم تحفظ دی دا زموږ فرض دی او موږ خپل ډیوټي دغه ګڼو انشاءالله زموږ دا کوششونه چې کوم دی دا به ستاسو په تعاون سره جاري